دا الیکشن د وجنه هو کارونه ټول بند شي وی او ان شاء الله که خیر مخ کې داخله لرو چې کارونه به ان شاء الله که خیر روان شي بس دا غرزو تم لرونو چې مشران بزمنګه پر نفتیا د پاره منډه وخی ترړه به وخی او ان شاء الله که خیر ملته به کار روزګار ملاویږي اوس هو په لخل حالات دا سیدی چې کارونه غون خراب دي دا خپل ځان د ساتنې وسم نه لرو پکې دا بچو او د کور خو غټه خبره ده والله من خو کوشش کوو منتلی زمنګا تقریبا 15-16000 روپۍ منتلی من جوړو او هغه ته چې حساب وکړي پاره باندې 15 تروړی کیږي دوړو نو دا هغه د وجنه چې کوم د ټوله خلې زلې په مشکلو کې دي او ار یو کار چې کوم د مشکل دی ان شاء الله که خیری دغه خيله او دغه تمه لرو چې ان شاء الله که خیری منګی را کم شي کارونه به شروع شي منګ ته هم کارونه مزدوري ملاويږي نو به ان شاء الله که خیری د ژوند چاري خيشي نا سبا خو ټونه دی خو زمونږ ته داسې امید نشته لکه تر شوی حالات ته چې مونږ ګورو کنه نو په دې حالات او ځکه پاکستان کې زمونږ د امید نشته چې کله به چینجز راشي دا ټون مور په یو لیول باندې روان دی امید هم نشته چې څه چینجز راشي پاکستان کې زمونږ د 5-6 سال نه چې ګورو داسې امید مې نشته خپل هم ډېر کارونه په یو ځای کې که بل ځای کې کنه او لکه زه یو والله کې په ما باندې څه بوج څه خو نشته د کور خرچو څه لکه زه بیا هم چې څومره ګټم به په هغې زه ځان هم نشم ساتی پاکستان کې داسې حالات نن سبا ستړی هم ډېر شو او دلته لکه زه چې خپل یم کنه دلته پاکستان کې سړی ته ځان هم سیف نه ښکاري لکه کم حالات چې دي کنه سنیچرز یو شی بل شی لکه 2 ټایمز زما نه خپله موبایل سنیچنګ وشو لکه بار نشه ګرځېدی داسې ته راوځي بار ملک یو ستا لپاره یو فریډم وي لایف ازاد یې کنه خپل مزې کوه چې څه وکړي جابس دا څه امید به دي چې زندګۍ لکه په خوشحالۍ تېره کړم لکه دلته خو امید نشته چې ته یو ژوند په خوشحالۍ تېر کړي ازادي انسان لپاره هیڅ هم نشته زه خو خپله کارپینټر یم پلار مې هم کارپینټر دی مخکې روزګار ډېر خو په عمران خان په حکومت کې تقریبا دا 2012 میاشتو چې روزګار ډېر زیات خراب شوی دی د سره کارونه شته نه یوازې زموږ نه چې د هر فیلډ وګورې که سریو وګورې که سیمټو وګورې دا څونه کارونه چې ټول خراب شوي دي بل دا لکه مهنګایي هم زیاته ده ډېره کافي مهنګایي ده نو انشاءالله وروڼه پس په دغه ټیک شي حالات په ټیک شي ډېره جي بس ګراني اډېره زیاته مخکې دا لرګي چې دا په 1500-1200 روپیې کې فوټو دا بل ورځ ما دا رسېرلی په 3500 روپیې کې دا ما فوټو رسېرلی دی ځکه چې ګراني اډېره زیاته هر یو شی برخه ته دی چې انشاءالله چې الیکشن وشي نو امید دی چې حالات پخ شي.